په تېر درس کې موږ تاسو ویو ټایپ ویلې په ویو ټایپ کې دغه ځینې آپشنې شي دا ټول موږ تاسو تکرار کړی نن والا خاصه په ویو ټایپ کې یو دغه پاتې و میکروس چې دا چې دا سکرین ریکارډینګ ده لکه هغه فارمیټ یا هغه ټمپلیټ شیان چې دي مثال د موږ ډېر پکارېږي موږ ډیلي بیس باندې هغه ټول ریکارډ کوو دا کټ کاپي نه کوو صرف مثال دلته مثال یو ځل جوړو مثال د هر ځای کې موږ پکار وي هغه ټمپلیټ هغه فارمیټ شی ده هغه هلته اپلای کوو دل به موږ زیات وخت هم بچت کوي نو راځم اول چیک وکړه ریکارډ میکرو ریکارډ کوم میکرو د چی نوم ورکړئ مثلا د لیکې ډیټا یا ډیټا ټمپلیټ ولیکئ مثلا ډیټا ټمپلیټ و ډیټا مثال هغه ورته که شارټکټ کی ورکړئ که نه ورته شارټکټ مثال کنټرول کې ګوره سټور میکرو ان میکرو چې سټور سي پرسنل ګوره میکرو مثال وربوک دا که چې دا زه کلیک کړم میکرو سټارټ کړم نو هر څومره موږ تاسو نوی هغه واخلو دا وربوکو نو هم به په دې وربوک کې کار کوي دا کوم موجوده وربوک هم هغه نوي وربوک ټول کې کار کوي دس وربوک چې دا چې دا مثال موجوده مثال دا کومه کې چې وربوک کې ولاړو دې نه ځي بل نوی وربوک خلاصوي هغې کې مثال کار کوي او دس وربوک چې دا موږ غواړو مثلا دغه ډیټا چې دا همدغه وربوک کې د کار کوي بل وربوک کې د کار نه کوي دا ځکه هم د نور شیټونه اخلم همدغه شیټو کې کار کوي بل ځای کې ما په کار نه ده اول راځم دا پرسنل میکرو دا ما کلیک کوم نه زه غواړم مثلا دا نور نوی وربوک کار کوم هغې کې هم دا کار وکړي دا ډسکرپشن چې دا دې کې تشریح ورکړي که چېرته دا تاسو ایکسل فایل چې دا بل نور کسان هم یوز کوي او تاسو ډسکرپشن ورکړئ چې دا شیان کار وکړي نو په اسانه کېږي زه ډسکرپشن ورکوم وخت نیسي اوکې کوم اول دا سپیس نه غواړي نه ډیټا دې لیکم سپیس نه اخلي اوکې پوره اوکې مې کړ اوس راځم چې ټمپلیټ جوړم مثلا د لیکم ډیټا ریپورټس 2026 کال دلته راځم مثلا سریال نمبر هغه دې کې دوه درې شی ده مثلا د لیکم پروډکټ نیم لیکم name لیکم مثلا کوانټیټي یونټس ده همدا رقم ته پرایس ده لیکم ټوټل مثال وزن شکل ټول د مثال بارډر هم ورکوم دا ګور ټمپلیټس موږ جوړو ګور دا ټمپلیټس مثال ګور دا رقم موږ جوړ کړو اوس راځم چې دا مرج کوم دا ټول هوم ټیب کې مثال مرج دې اندازه غټو مرته اندازه دومره کا یا دومره کا مثال دا رقم ته دې ته مثال دا هم بول کوم مثال رنګ ته بل ورکوم ورته دا اندازه د رنګ دا رقم او خاطر تاسو په خپل جوړ مثال د فارمول ورکوم از ایکوال کوانټیټي سره ضرب کا پرایس یونټ پرایس چې دا او دا انټر کوم مثال سره راښکته کوي دا رقم د هر څو تاسو غواړئ غټ ټیب هغه ټمپلیټ جوړ غټ ټمپلیټ جوړ کړئ زه ډالر ساین هم ورکوم همدا رقم دلته لیکم یو دوه درې سره دا حساب هم جوړوم دا کوم سنټر ته کوم ګور دا رقم ټمپلیټ څخه تاسو مثال دلته لیکم مثال ټوټل لیکم ټوټل دې سم کوم ګور فنکشن مو جوړ کړئ فرض کړئ دغه فنکشن تاسو هر ځای کې پکارېږي مثال دې کې تاسو غواړئ ډیټا انټري کوئ نو تاسو دغه مثال میکرو سټاپ کې هلته کولی شئ او که زه دلته مثال ډیټا پکې اضافه کړئ مثال بیا ډیټا سره هم هلته کاپي کېږي مثلا د لیکم اپل تاسو پوهېدو لپاره مثلا فرض کړه 10 کیلو ده کیلو په څو ده مثلا کې 100 کیلو ده 3 ډالره ګور لاین ټوټل هم زموږ راکاږي دا رقم د ګریپس ده انګور مثال ورک 8 کیلو په څو ده څلور ګوره ډیټا د هم کو زه فرض کړم دا هر څه ډیټا اضافه کوئ اوس راځم شی کوم بیرته ویو ټیب ته ویو ټیب کې شی کومه سټاپ میکرو مې سټاپ کړله اوس راځم شی کوم د نوې شیټ اخلم ګور نوې شیټ مې اضافه کړو اوس چې کوم هم د غواړم همدغه ډیټا چې دلته دې راسي ګوره که ډایرکټ کنټرول کې هلته شارټکټ چې موږ ورته وویل لکه راځي او که نه مثال هغه شارټکټ نه استعمالوي دا وګوره ویو کې دلته چې رن دا ګوره آل ده که نه آل کې بل درته چې کې او همدا مو ویله مثال دا رنګ ګوره دا چې څه ګوره ټول ګوره دلته هم راغی دلته ګوره هم راغی ګوره مایو ټمپلیټس ته هم اوس دا خو موږ پرسنل آل کړی مثال ورته نور وربوک کې ما هم کار ده مثال زه ګوره کنټرول ان وخم نوی وربوک اخلم ګوره چې بوک ونس وګوره اوس ما هغه ډیټا ما دلته هم په کار ده
هماغه ټمپلیټ نو زه بیا مثال ویو ته یا مثال کنټرول کې چې وخت هم راځي کنټرول کې ګوره راغی همدارنګه بل هغه اخلم ګورم ویو څخه ګوره اخلم ګوره لازم ویو ته میکرو ته ویو مثال چې کوم رن کوم ده ګوره هماغه ټمپلیټ ته کوم ټابلیټ فارمولیشن جوړ ټول مکمل فارموله ځکه موږ سکرین ریکارډینګ ده کنه هغه ټول فارمولې چې کېږي کاپي کېږي ثبتوي دا مثبت دا کلوز کومه رقم ډول سیټ بل د فارمیټ د فرض کې تاسو ډیټا دا غوړ دا ډیټا ټمپلیټس دا د کوم رنګ ورکوي هغه ورکوي تاسو په نو ډیټا باندې هم اپلای کوي خو کالمونه شی ټول یو شي اول لازم شي کو دا ډیټا دغه د مثال د فارمیټ ورکوم یو د فارمیټ کوم نو فارمیټ په اول هم اپلای کوم اوس کله د بیا فایو د فارمیټ ورکوم بیا من دا فارمیټ چې ما په کار د دې د بیا ورکوم زموږ ډیر وخت نیسي نو لازم دی یو کې مثال شي کوم فارمیټ ورکوم اوس راځه ټول شي کوم دا اول نه ور شي کوم مارچ کوم اول وس چې میکرو سٹارټ کړئ وبخئ ورا مثال ریکارډ میکرو شي مطلب کې فارمیټ پرسنل مثال ورته نه درته ویځ ام دی کې ګور دس ګور مخکې ابل کې وکنه ارو کې کار نه کیدا مثال ګور فارمیټ هم ته اوکې اوس اوکې هم اوس راځه چې کوم دا اولې مرج کومه مرج لکه کوم مثال د کوم ځای د مثال رنګ دا ورکومه سایز یې غټومه دا رقم د مثال د هم مثال ټول چې کوم ټیبل ته څومره ډیټا یي درته ټیبل هم ورکا بارډر سره ما دا رقم ته ټیکس به چینج کوم هم دا ټیکس واړې ګوره دا رقم ټیکس هم ګوره ورکو دا رقم مثال دې ته هم رنګ ورکوم بل رنګ ورکوم مثلا دا کور درس مونږ جوړ کړ ډیزاین هم جوړ کړ دا کوم نو فارمیټ هم تاسو ورکې مثلا دلته یو دا ډیټ فارمیټ دا رقم ته بل رقم فارمیټ ورکوم ډیټ ته اګون دلته مثال دا سیل کې درته کوم شی ګور لانګ ډیټ فارمیټ دا نو کلیک کوم یې راځم د بل ډیټ بل فارمیټ ورته اخلم نو ډیټ فارمیټ مختلف فارمیټ ګوره کوم فارمیټ داخل کوم دا فارمیټ کې ټول راولا خو دلته مثلا د مخ خپل لیکل دا ای بي سي دا نه راوړي فارمیټ به تاسو چینج کړئ مختلف فارمیټ تاسو چینج کولای شئ ګور اعظم چیرته مثال ویل چې کوم اوس دا سم ډیزاین جوړ فرض کړه دغه مثال مونږ بل رنګ ورکو فارمیټ دا کنه دې ته مثال رنګ ورکوم مثلا دا کوم خامه یو ډیزاین ما جوړ کړ اوس راځم ګور چې کوم میکرو سټاپ کوم اوس میکرو ته راځم میکرو ته چې کوم سټاپ میکرو اوس راځم دلته دا ډاټا شي کوم سره کوم څنګه دغه ما فارمیټ شین چې دغه غری هم راسي ګوره ما ډاټا دا کنه ډاټا خو مثال کله رقم ته مثال د کلمونو شین ما رقم دی میکرو درازم مثال دا ګوره ویو میکرو چې فارمیټ وکنه فارمیټ ګوره ما فارمیټ چې کې له سمته اخلي ګوره اني ګوره کوم فارمیټ چې ګوره لیکل ګوره چې ګوره عنوان دغه چې ګوره عنوان ګوره او مثال ګوره نیو جاب دې عنوان چې ګوره نیو اپلیکینټ ګوره انو ډاټا کومه سر وخت کمپیوټر لپاره ټول ډاټا ما کاپی کړو دلته مې پیست کړو ولا نو ډاټا ما یو شی ولا کله ډاټا هم چینج نو اس پروا نه لري اما فارمیټ شین چې دی دلته راخلي بل چې دا په میکرو کې چې پل پاتې دا بل څه ګوره یوز ریلیټیو ریفرنس دا مونږ تاسو کومه سی یوز کوو نو راځم دې لپاره دا په میکرو کې دا یوز ریفرنس ده دا کوم چې لپاره پکې استعمال ګوره یو خدای او ریکارډ هغه کنه یو دا هغه دی کنه یوز ریلیټیو ریفرنس ده دا مثلا موسیقي ته مثلا دا ډاټا چې دا په کوم کالم کې تغیرات راوړو په هغه کالم کې غواړو په بل اچ زمو خوخی هماغه ځکه تغیرات راسي هغه کالم نه بل کالم مثلا خو همدغه تغیرات پکې راسي مثلا ما ګوره کلیک کوم امرادن لکه دا فرض کا وس او به د شي کې ریکارډ ودای ما کلیک سو کنه د شي کې ریکارډ میکرو به کوي میکرو سوز نه میکرو شپږ ده در اعظم دغه نه باندې کا هرې ما کلیک کوم ګوره دا اعظم چې مثلا رنګ بدلو مدار رقم ته او سپین ده زیړ بیگم टेक्स्ट में बदलो में मिसाल दा रकम ता टेक्स्ट का वो टेक्स्ट खास साफ से कोई शई संदराजा लशे को रिमूव के एक्सपेंड माने क्लिक को मा او دا نو چې کوم چې کسٹمر وخانه او کسٹمر باندې ګوره اب اوکے ګوره سره نه و ډیپلیکیټ هغه ته راوته نه اوس چې شي کوي اوس دا کوم تغیر چې موږ راوستي دي دا غواړم په بل ځکه د هم راسي نو د لپاره چې کوم څه په خپل فخ ارجی کې چې زه کوم دا راول سټاپ کوم زه
اوس راځم دلته ګوره هلته نه یم وکړه دلته زه د پروډکټ خانه باندې زه کلیک کوم دې ځای باندې دلته کلیک کوم دې کې تغییرات راسي نو راځم بیا میکرو ته ځم ویو میکرو ته چې دلته راغلم شپږم ده که نه ورته مې چې ده رن یې کړه نو ګوره اتومات ګوره دغه هغه کې دا رقم ته تغییرات پکې راغلل ګورې که چې دا مثال یو میکرو چې ده مثال هغه تاسو مثال دا ګوره دلته خو هغه کې مو راوستی وه ځکه نو دا رقم ته راغله نو اوس که چیک مثال میکرو ته هر رقم تاسو ډیمانډ ورکړئ هغه ډیمانډ هغه چیک خپله اخلي نو مثلا ګوره زه اوس ورته یم بل شیټ اضافه کوم مثلا ګوره شیټ 3 پورې ده که نه اوس راځم اول چیک کوم میکرو سټارټ کوم ریکارډ میکرو اوس هغه ریفرنس ته زه کلیک لرې کوم پینټي ریفرنس ته ګوره ریکارډ میکرو مثلا میکرو څه میکرو اوم ده اوکې اوس ګوره ما ګوره نوی شیټ واخیسته ګوره هغه دغه شیټ ریکارډ کړ نوی شیټ یې واخیستل زه ګوره بیا چیک کوم سټاپ کوم اوس که هر وخت زه چېرته مثال دلته میکرو ته راسم دلته اوم و که نه د اوم باندې کلیک کوم او دا رن کوم ګوره چیک کوم د نوی شیټ اخلي څلورم پورې و که نه ګوره پنځم سو دا رقم ده ګوره بل هغه اخلی ګوره بیا مثال ګوره ویو اوس پنځم پورې ده که نه د اوم هغه رن ګوره شپږم سو ګوره دا رقم شیټ هم اضافه کولی شي نو دا زموږ تاسو نن ورځې درس باقي په لوی الله پاک سپارو